الله تعالی چې کله آدم علیه السلام پیدا کړو نو ملائکو ته ویل ده ته سجده وکړي. دا وخت کې دا ابلیس چې و دام په دې ملائکو کې اوسېدو دا حکم یې ده ته وکړو چې شابه سجده ورته وکړه. ملائک چې دي دا د الله تعالی خالص اطاعت کوونکي بندگان دي چې الله پیدا کړي یو د نور مخلوق دی او د الله نافرمانی نه کوي نو په دې وجه هغوی فوراً سجده وکړله. دا ابلیس چې و په ده کې تکبر و د ده فطرت د اول نه خراب و او دا الله تعالی دې ملائکو ته خودوم چې ګوره دا اوسه پورې تاسو ته راوړېدو راوړېدو خو سړی کافر دی ګوره وی پېژنئ نو هغه د دې خبرې نه انکار وکړل. دا واقع الله تعالی په قرآن کې د آدم علیه السلام د سجدې اووه ځله ذکر کړی ده په مختلفو صورتونو کې هر ځای کې د دې جدا جدا مقصد دی. یو ځای پکې دا دی چې دا ما کوم آیتونه ولوستو د سورت اسراء یا سورت بنی اسرائیل چې ورته وایي دلته به الله فرمایي مونږ ملائکو ته وویلې چې آدم علیه السلام طرف ته سجده وکړې ټولو وکړه ابلیس ونه کړله. نورو ځایونو کې الله فرمایي چې ده انکار وکړلو او ځان یې لوی وګڼلو ځان یې د دې آدم علیه السلام نه اوچت وګڼلو. دلته د ابلیس هغه قول ذکر کړی چې په څه وجه د ځان اوچت ګڼلی دی و د ابلیس وویلې اسجد لمن خلقت طینا ایا زه به سجده هغه چا ته کوم چې تا د خټې نه پیدا کړی دی. په دې وجه باندې دې سجده نه کوله چې زه د اور نه پیدا یم او د آدم علیه السلام خو د خټې نه پیدا دی زه د ده نه اوچت یمه. په دې اور کې تکبر دی هغه د خپل تکبر اظهار یې وکړلو. دی ظالم دی ته ونه کته چې د الله امر دی ماته چې الله ماته هر شي یادی زه بهته سجده کوم خپل عقل یې وجنګولو د الله د حکم په مقابل کې د خپل عقل نه کار واخیست او خپل قیاس یې وکړلو. ابلیس وی اول هغه ناکار شخص دی چې د الله د حکم او د نفس په مقابله کې قیاس کړی دی. کله چې د الله یا د هغه د رسول حکم راشي بیا به قیاسونه بیاسونه نه جنګې بیا به خپل عقل خپله پویا خپل خیال خپل ګمان دا به سړی شاته غورځوي. دې ته به ګوري چې د الله څه وایي او دې ته به ګوري چې د الله رسول صلی الله علیه وسلم مونږ ته څه وایي. نو دې ظالم دا ځان ډېر هوښیار وګڼلو او ځان یې ډېر اوچت وګڼلو او یو قسم د الله په دې فیصلې اعتراض وکړلو چې ګوره ته زه د خټې نه د اور نه پیدا یم دا د خټې نه ته ماته څنګه وایې چې د سجدې هغه ته وکړه. دا یو قسم د الله په دې حکم اعتراض مو او بیا په دې باندې دې په غوسه کې راغی چې یاره تا خو دله ډېر لوی عزت ورکړلو چې تا دې آدم له په ما باندې دومره فضیلت ورکړلو دا ټول ملائک دا دې ده ته په سجده باندې کړه زه خو ته نه کوم خو دومره ده چې د ده به خامخا اولاد پیدا کېږي نو زه به د ده د اولادو سره ګورم ما نه به د ده اولاد نه خلاصېږي. دا مونږ به تاسو انسانان یاد کړي وو په دغه وخت کې د ابلیس او زه به لږ غوندې کسان به دسي تر قیامته پورې به دوی پسې یم لږ غوندې به په کې دسي چېرته ستا شکر ګزار به شي او ستا صحیح عبادت به وکړي. ګنې زما کوشش به دا وي چې اکثر ګمراه کړم او اکثر کسان ستا نافرمانه جوړ کړم. دغه وخت کې ورته الله وفرمایل چې ته د دې ځای نه ځه د جنت نه الله راوخ کړلو دا مخکې جنت کې او بیا ورته الله وفرمایل چا چې ستا تابیداري د دوی نه وکړله نو د هغې لپاره جهنم دی هغه د دوی بدله ده او پوره بدله ده زه به ورله جهنم ورکم تا نه او ستا د تابیداران نه به زه جهنم ډک کړم. د آدم علیه السلام په اولاد کې کوم انسانان را لګي استاد تابیداری کوي یو ځای به در سره سیده جهنم ته ځي او بیا الله ورته په دغه وخت کې دام ویلی دي چې ټیک ده دومره پورې قدرت ما تعالی درکړو او اختیارات او دا یو امتحان شو په انسانانو باندې چې واستفزز من استطعت منهم بصوتك واجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الاموال والاولاد ته وخوا یوه ابلیسه ته خوا یوه هغه څوک چې ستا پې وس بر شو د دوی نه یعنې ډېر کسان انسانان به دسي چې ستا پې وس بریږي او به خوییږي ستا په وجه د الله نه فرمانه به جوړېږي کله به کافر شي نو دا خو به سم غټ وخوییږي مشرک سړی دی دا خو سم وخوییدلو دا دسي وخوییدلو
چلاو جہنم تلزی و دراواتو اس لارے نشترے مشرک او کافر چلے دا با ہمیشہ دو پار با جہنم کی لدراواتو اس لارے نشترے جنت مدبان حرام دے رہے جنت خوشبون پہ حرام ادا او سو بلگ لگ خوئیے گی یہ گناہ بچے ہوشی ہو دو گناہ ہونے یا لس گناہ ہونے بعضی پہ شن گناہ ہونے کی مطلع کرے او تو راولہ پا دی خلق بانے دا خلق راٹین کا اور اوینی سا خپل سوارا پا اوجنم پہ راولہ او خپل پیدا پا اوجنم پہ راولہ او دی سرا یسا واخلہ دی پا معلومو کی او دی پا اولاد کی داورتا اللہ ذکر ہوشی اللہ تا پتا ہوشی اندر پارا بدے دا کار کئی اللہ تا مخینا اس تا کارونا بدائی تبا دا کار کے چھ تبا دی خلق بانے کنٹرول اسی لے دا خلق بخویز ما دلارینا دا ما تا علم دے دا ناکار ارادی چی دی روستا بتدیتا یو عملی جامع ور اچھے تبا دا کارونا کیز مارے دے بندگانو سر فخپل آوازون بانے بدا خلق دا دین نعارے او دغرنگ دا دی خلق سر بتو سوار او پیدل فوجنو پر آوالی پائی بے گمراکے او دا دی سر بدا دی پا معلومو پا اولاد کی برخ آخلی وعیدهم او دا دی خلق سر بتو وعدین کے وعدی و سر وک دروغ وعدی کی شیطان کار بدا من دا گناہ کی دا تبوچے ملا اللہ غفور رحیم دا اسم نشت دے ذکر پسی اللہ فرمائی وما یعیدهم الشیطان الا غرورا وعدہ نکی دی خلق سر شیطان مگر صرف او صرف دا دوکی وعدہ کی ذکر زمان دشمن دے امان پسی را پسی دے خکارا دا دشمنی اعلان کرے دے دی غیرت انسان آدھے جو دشمن او تا معلوم نی اوزان کے لئے ساتل خوسکے اور سمر گرے شید دا را خبرم منی اور سمر گرے دے او دا انسانیت دا مور دا پلار نے جانی استلی دی دا آدم علیہ السلام و حواء علیہ السلام آنی اما غو نو خوڑا لچا اللہ تی منع کری دا پیدا کار ولی وکنو لداغی بیزتی وکڑا چا دا دا انسانیت دا تمام انسانیت اولنے پلار او اولنے مور دی دا انسانیت اولنے بیزتی شیطان و ابلیس کرے دی دیو جن اللہ بار بار قرآن کوئی انسان دا شیطان ستا خکار دشمن دے پتنا خکار دشمن دے دشمنی خکارا دا خمون تا بس پر گنخ کاری دا او زمن تا دی بدن کی دسی گردی لکا دو یونی پشان تا حرکت تکی کئی او دم را پوری دے زمن دا جن دا پدی کے لگے دے باقی دا دی عیسا اخلی دل تا مفسرین لکلی چھ دا شیطان خویول کی پخپل آواز بانی شیطان اسا پوری چاہ تا دسی نبی ملی چھ دا شیطانی موزما دا آواز اور از ما ایلان دے دسی کاروں کا نا دا شیطان آوازو میں سری سوک چھ دا شرک دعوت کی دار شیطان آواز دے کدا مشرک تیر دے کم مولا دے کدا عمی سرے دے کدا دا علاقی ملک دے او خان دے او نواب دے کا صدر دا ملک دے او وزیر اعظم دے او گورنر دے او کبل شے دے خوچ دا خلینا دا شرک او دا کوپر ٹکی راو تو دا رد پا دی جب شیطان لگے دے دا خبری کئی در شیطان آوازون دی او ہر دے کی جدنا فرمانے آوازو چھتی گی دا گانے بجانے دا سندری دا سروت آوازون چھ کم دے کیوں چھتی گی دا شیطان آوازون دی پا دے پا دی چھسوک زی دا شیطان پورا فوجی دے فوجی فوجی دے جنے گا دا شیطان نوکر دے دا سڑے دا شیطان نوکر دے دا شیطان سپائی دے شیطان دا جرنیل لے او دا داغی او سپائی دے شیطانو تا عمر کے دے او تا گڑی گی لگے دے دا عمر مانی دا غار آوازن پی خلقی گی دا سندر آواز دا دمانو آواز دا کنجر و خوز و آواز دا پی خلقی گی پا دبانی دا زناکار و خوز و آواز دا پی خلقی گی دا شیطانی آوازون چی بچا خلقی دا شرک او دا کپر دا عوتونا دا دا شیطان سپائی دے او شیطان دا مشر دے او دا شیطان پا سب کے و پا قیامت کی دا انسان ولاری دی تو لے کی کہ شیطان آوازونا ہر آغا آواز لن پا دی منگو تا زان پویکو چی دی آیت چوتا اللہ دا شیطان آوازو لے دے ہر آغا آواز چی دا قرآن و حدیث نا خلافو او منگ دی دین نا عرولو بس دا آواز دا شیطان آواز دے او بل اللہ فرمائی تو دا خلق با کنٹرولے پا خپل سور او پا پیدل فوج بانے کم خلق مفسری لکری چی پا گاڑو کی گرزی یا پا دی سرلو بانی گرزی او دا اللہ نا فرمانے نی پا دی ازمکا چی خورئی پا جازون کی ناس تی دی کوپر او شرک خورئی ظلم خورئی لگے وے تینکون دا پاس ناس تی انسانیت قتلی لگے وے ہر طریقہ منی چی دا سور کسان او پیدل کم کسان دا گناہ کارو نا کئی دا را شیطان فوجونے دی دا دا شیطان فوجونے دی پر ازمکا کیا رخوار کردی دی سوک سوار گردی پا سوار لئی او سوک پیدل گردی سوک پا مزدہ کے ناستے سوک پا موٹر کے ناستے کیسٹے دے گانے ورکڑے دار شیطان پوجی دے دار شیطان گاڑے دے او شیطان چکم دے پا دی خپل کار روان کردے شیطان مرکز روان دے پا دے لار باندے